د ننني پروګرام دپاره موږ سره مرسته کړې ده سید فقیر لوبیا فروش او دادا جوشا بینک روډ مردان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه محمود صادق باچا. تاسو ګورئ د عوامي نیوز پروګرام olasi خبرې. په ننني پروګرام کې موږ سره زمونږ مېلمه گوهر خان په ویډیو کال باندې موجود دی. راځئ چې د هغې سره یې خبرې اترې وکړو. السلام علیکم گوهر خان، څنګه خیر دی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیره مهرباني جی. گوهر خان ټول ناول خو تاسو ته د عوامي نیوز پروګرام olasi خبرو کې هرکلی وایو. ډیره مهرباني او زه شکریا ادا کوم د عوامي نیوز چې موږ له دا عزت افزایي راکړه، دا ټایم راکړو. ډیره مهرباني. گوهر خان دا راته ووایه چې تاسو د کوم ځای سره تعلق ساتئ او د کوم فیلډ سره وابستګي ساتئ؟ زه تعلق د ضلع مردان نیو روډ کسکونو سره ساتم او خپل بزنس کوم د خیر سره او سوشل ورک او لږ ډېر د سیاست سره تعلق ساتم. ښه جي. دا گوهر خان د تعلیم باره کې راته هم ووایه چې تعلیم ستاسو څومره دی جي؟ ما جي د پېښور یونیورسټۍ نه ګریجویشن کړی الحمدلله. ښه جي. گوهر خان د تعلیم نه پس څه مصروفیات دي ستاسو؟ بس تعلیم نه پس خپل کاروبار او بیا دا سوشل ورک تاسو ته ما څنګه وویل او سیاست سره. سیاست کې سیاست میدان ته کله نه راغلې؟ داسې څه خاص وجه چې تاسو سیاست جاین کو؟ سیاسي میدان کې خو د ډېر وخت نه خو باضابطه طور ما چې کوم دی نو تقریبا داسې 3-4 ایرز وشو چې ما عوامي نیشنل پارټي جاین کړه او سیاست کې به داسې لږ ډېر ټچ وو، خو باضابطه طور چې کوم دی نو ما عوامي نیشنل پارټي تقریبا 4 سال وشو چې په دې کې پوخ قدم کې. عوامي نیشنل پارټي د کله نه جاین کړه؟ د دې په شا باندې څه خاص وجه؟ باضابطه طور چې کوم دی نو پارټي زما تقریبا 4-3 ایرز وشو چې ما جاین کړی د پارټي او د دې مین وجه چې کوم دی نو زموږ د مردان چې تاسو وګورئ اوورال چې څونه کارونه شوي دي، دا څونه ترقیاتي کارونه شوي دي، د هغې نه متاثره شوي د عوامي نیشنل پارټۍ د خدمت نه مین وجه دغه ده، ځکه چې دې خدمت کولی شي څنګه چې وکړو تاسو ولیدو نو په مین وجه دغه ده چې په دې وجه ما پارټي جاین کړه. څنګه چې تاسو وویل چې دا الیکشن د ګټلو نه بعد موږ عوامي نیشنل پارټي جاین کړه، د عوامي نیشنل پارټي یا ستاسو په دغه الیکشن د ګټلو نه بعد چې کوم ناظمان یا نه ناظمان جوړ کړي شو، د دغه نه پس چې کوم د ولس کوم ترقیاتي فنډونه راځي، ترقیاتي کارونه کېږي، په هغه کې کوم کارونه تاسو ترسره کړو او کوم پاتې دي؟ الحمدلله په هغې کې خو ډېر کارونه شو. د خیر سره زموږ چې کوم د مرکزي شهرات د سید آباد د ګودر په غاړه چې کوم دغه شوي نو په دې باندې کنکریټ شوی دی او تقریبا 3-4 مالو کې زموږ د سټیل ګریل چې کوم دی نو هغه هم کړی دی او مین وجه چې کوم دی نو بیا پکې دا غټ کار چې کوم دی نو د سټریټ لایټس چې کوم کړی دی زموږ د خیر سره. گوهر خان تاسو زمونږ کتونکو ته څه میسج ورکول غواړئ؟ کتونکو ته به زه دا پیغام ورکړم چې څومره د دې نه د خپل علاقې د خیر ښېګړې کار کېږي، د خپل علاقې د ترقۍ دپاره یې سوچ وکړي او په سیاست کې چې کوم یا دا ووټینګ کېږي، کوم پولینګ کېږي، دې حصه اخلي نو په سوچ سمج سره کار کوي، ووټ ته چې په هغه حساب سره، ځکه چې موږ وګورو نو څونه خدمت چې زموږ تېر شوي حکومت کړی عوامي نیشنل پارټۍ نو هغه کارکردګۍ ته وګوري، بیا د نورو کارکردګۍ ته وګوري، په هغه حساب سره خپل ووټ واچي او د خپل علاقې د کارونو ته وګوري، په هغه حساب سره ووټ واچي. گوهر خان تاسو ډېر مننه، تاسو خپل قیمتي وخت موږ له راکوه، ډېر شکریا، ډېر مننه. زه شکریا ادا کوم ستاسو ډېره مهرباني خصوصي توګه باندې د عوامي نیوز چې دې زموږ د علاقې په دې چار چاپېټ چل باندې نظر ساتي او په دې کې څومره ښه کارونه کېږي په هغې نظر ساتي او خلکو ته یې وړاندې کوي. ډېره مهرباني، شکریا. دا زموږ نننی پروګرام، زموږ نننی مېلمه چې تاسو یې خبرې واورېدې. امید لرم چې تاسو پروګرام خوښ شوي. تاسو خپل رائے د کمنټس په ذریعه سره موږ ته هم راکولی شئ او د نوې ویډیو بر وخت حاصلولو دپاره زموږ چینل په یوټیوب باندې سبسکرایب کړئ او د غنټې آیکن لازم کلیک کړئ چې تاسو ته د نوې ویډیو نوټیفیکیشن په وخت باندې میلو شي. د دې سره زموږ د نننی پروګرام وخت سرته رسي. حاضرېږو به د بل نوې پروګرام د نوې مېلمه سره. تر هغه وخته د خپل ورور محمود صادق باچا له اجازت ورکړئ. د لوی الله په امان.